نو اول سورة النور په قرآن مجید کې بعض سورتونه داسې دي چې هغه په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې په مدینه منوره کې نازل شوي دي او بعضی سورتونه په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې په مکه مکرمه کې نازل شوي دي. دغه وسنۍ کوم سورت چې مونږ وایو نو دا په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې په مدینه منوره کې نازل شوی او بیا دا هغه سورت دی چې دی بارک عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې علموا نساءکم سورة النور چې تاسو خپل زنانو ته په کورونو کې دغه سورة النور دغه درس ورکوي چې دغه سورة النور د پلار د بچی په پلار باندې سو حقوق وي هغه کې یو حق دی چې دغه پلار خپل دغه بچو باندې دغه سورة النور دغه احکامات وایي او دغه پلار دوی ته دغه سورة النور وښایي دا مونږ باندې لازم او ضروری دی. بهرحال د هر یو شیخ خپل نشاندهی او پہچان وي نو علماء کرام او مفسرینو د سورتونو خپل ترتیب بیان کړي چې آیا مدنی او مکی سورتونو به تاسو څنګه پیژنئ. نو هر هغه صورت چې هغه کې لفظ د کلا ذکر وي نو دا صورت دا به مکی صورت وي او دا په قرآن مجید کې تقریبا 15 صورتونه داسې دي چې هغه کې لفظ کلا ذکر شوی دی تقریبا 33 مرتبه. نو کله هم یو صورت وي هغه کې کلا ذکر شي نو تاسو ته پته ولګي چې دا صورت په مکه مکرمه کې نازل شوی دی او بیا په مکه مکرمه کې چې یو صورت نازل شي او په مدینه منوره کې نازل شي هغه خپل خصوصیت وي لدی وجنه مونږ دا پیژنو چې دا صورت د کم ځای سره تعلق ساتي او بیا هر هغه صورت چې هغه کې سجده وي یعنی قرآن مجید کې سجده تلاوت چې د فقه حنفیت په اعتبار سره او هغه رائے سره په کم صورت کې سجده وي دا به هم صورت مکی وي. نو وس مونږ دلته یو نوې خبره به داس دکو چې آیا فقه حنفي څه ته ویلی شي آیا مونږ چې کوم منځونه کوو دا د چا په طریقه باندې کوو آیا مونږ چې د کوم پیغمبر اطاعت کوو د کوم پیغمبر باندې چې قرآن نازل شوی دی د هغه پیغمبر خو مونږ پیژنو چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی بیا د قرآن او د احادیثو نه کوم مسائل چې مونږ ته راایستلی شوي دي چې هغه صراحتاً په قرآن کې هم موجود نه وي په احادیثو کې هم موجود نه وي هغه یو شخصیت داسې دی چې هغه دغه مسائل مونږ ته بیان کړي دي. نو هغه څوک دی هغه نعمان ابن ثابت یعنی هغه ته امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله ویلی شي چې هغه پیدایش په 80 هجری او په وفات په 150 هجری کې د امام ابو حنیفه رحمه الله شوی. نو مونږ ته پکار دي چې مونږ خپل امام هم وپیژنو څنګه چې مونږ توحید باندې ایمان لرو زمونږ کوم معبود او کوم الهی چې دی هغه د ټول معبودانو نه حق او سچ معبود هغه الله رب العزت دی او بیا زمونږ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې څنګه د ټول انبیاء کرامو سردار دی هم دارنګي په صحابه کرامو چې څنګه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د ټول صحابه کرامو د ټول امت پس د انبیاءونو سردار دی هم دارنګي امام ابو حنیفه رحمه الله پس د صحابه کرامو په ټول امت کې د ټول علماء کرامو او د ټول مفسرینو سردار هغه امام ابو حنیفه رحمه الله او هغه زمونږ امام دی. د امام ابو حنیفه رحمه الله تقریبا 1000 شاګردانو او بیا د امام ابو حنیفه رحمه الله په 1000 شاګردانو کې 40 شاګردان داسې وو چې هغه په مرتبه د اجتهاد باندې فایز یعنی اجتهاد مرتبه ته رسیدلی وو. اجتهاد مطلب دا چې قرآن مجید د یو آیت نه زرګاو سلګاو لس شل مسائل هغه مونږ ته راوباسي او مونږ ته بیان کی چې هغه په قرآن مجید کې موجود نه وي. لکه مثال په تور باندې په انجکشن باندې دغه روجه ماتیږي او کنه پستن لګولو باندې یا دغه شان ډیر مسائل چې په مانځه کې یو انسان ته ټلیفون راشي دغه شان مسائل دا خو په قرآن او په حدیث کې صراحتا نشته لیکن د دې استنباط کړي شوی دی چې دا امام ابو حنیفه رحمه الله مونږ ته بیان کړی دی. بیا د امام ابو حنیفه رحمه الله په شاګردانو کې امام ابو یوسف رحمه الله امام محمد بن حسن الشیبانی رحمه الله
امام حماد ابن ابو حنیفه رحمه الله او امام زفر بن حذیل رحمه الله غوندې کې اشخاص موجودو او بیا په دنیا کې چې څومره خلق اوسېږي په دغه دنیا کې که په هر ممالک کې وي د ټولو نه زیات مسائلو باندې عمل چې کېږي لکه په دنیا کې ګوره یهودیان هم شته عیسایان هم شته هندوان هم شته خو مسلمانان هم شته همدارنګې په دنیا کې څلور مذهبونه دا حق دی شوافع موالک حنابله او احناف لیکن په دې ټولو کې زیات خلک هغه حنفیان دي یعنی زمونږ کوم مونږ چې په کم مذهب باندې عمل کوو په ټول دنیا کې دغه مذهب دا د ټولو نه زیات دی نو د دې وجه څه ده دا مذهب دا ډیر ولی دی او خلک په دې باندې عمل ولی کوي او د دې هر مسله د نورو امامانو په نسبت باندې مضبوط ولی وي نو د دې یو وجه دا ده چې امام ابو حنیفه رحمه الله چې کله یو مسله ذکر کول نو هغه خپل تتبع او خپل تلاش باندې هغه باندې اکتفا او په هغه باندې صبر نه کول بلکې امام ابو حنیفه رحمه الله چې کله یو مسله وستل نو امام ابو حنیفه رحمه الله سره 40 علماء کرام داسې چې په قرآن او په حدیث باندې پوهه لري په عربي ژبه باندې پوهه لري په لغت کې مهارت لري په احادیثو کې مهارت لري او په تفسیر د قرآن مجید کې چې مهارت لري داسې 40 علماء کرام مجلس شورا وا یو کمیټي وا چې کله یو مسله امام ابو حنیفه رحمه الله بیانوله هغه علماء کرام به هم په هغه کې خپل رائے پیش کوله کله کله بدس وشولا چې یو مسله د مس په باره کې امام ابو حنیفه رحمه الله چې کله بیان کړله په هغه مسله باندې امام ابو حنیفه رحمه الله او دغه 40 علماء کرام په هغه باندې بحث شروع کړله مناظره به وکړله بحث به وکړله درې ورځې پورې په یو مسله باندې به بحث وکړي شولا هغه بحث نه پس امت ته هغه مسله امام ابو حنیفه رحمه الله بیان کړله نو محترمو ما او تاسو سوچ وکړو اسی د غور خبره ده چې درې ورځې پورې په یو مسله باندې 40 علماء کرام او بیا امام ابو حنیفه رحمه الله 3 ورځې پورې په یو مسله کې هغه تلاش کوي غور او فکر کوي او د 3 ورځې نه پس هغه امت ته یو مسله خای او بیا د امام ابو حنیفه رحمه الله شاګردانو دغه مسائل دې ته کتابي شکل ورکړل او امت ته دغه مشکلات سره سامنا وشوله د کفارو نه دغه مسائل حفاظت کې وساتله د هر قسم ملاوت نه دا په حفاظت کې وساتله نن ما او تا ته دغه مسائل په کتاب او په لیکل شوی دغه مسائل ما او تا په اسانتیا سره دا کتل شو لیکن ما او تا په دې باندې عمل نو کو څومره د افسوس خبره ده او بیا زما استا امام چې هغه نه مونږ زیات تر خبر نه یو چې امام ابو حنیفه رحمه الله دی امام شافعی رحمه الله چې هغه لوی مجتهد دی دنیا کې ډیر خلک د امام شافعی رحمه الله هغه په مسائل باندې عمل کوي او ډیر خلک حنابلة دي لکه په سعودي عرب کې چې څومره خلک وي اکثر هغه کې حنابلة او موالک هغه سره تعلق ساتي وس مونږ دا سوچو کو دا فکر وکړو چې دا یو کس چې امام شافعی رحمه الله د امام ابو حنیفه رحمه الله نه پس دیم مرتبه کې امام شافعی رحمه الله د چلوي محقق انسان تیر شوی دی مجتهد وس دا امام شافعی رحمه الله دا دومره قابل چې دی په قرآن او د حدیث نه دغه مسائل راوستل لیکن دا دومره قابلیت باوجود د امام شافعی رحمه الله د امام ابو یوسف او د امام زفر ابن حذیل او داود الطائی د دې شاګردو او د امام زفر ابن زهیل او دغه شان د امام ابو یوسف رحمه الله دا د امام ابو حنیفه رحمه الله شاګردانو او امام شافعی د دې شاګردانو دومره لوی شخصیت چې هغه مجتهد وي او هغه پس پوره د مسلمانانو لشکر روان وي هغه زمونږ د امام د شاګردانو شاګرد دی الله زمونږ امام ته دومره مقام او مرتبه ورکړي دي او زمونږ امام ما وته هغه نه پیژنو هغه 40 سال امام ابو حنیفه رحمه الله د ماسختن مس چې وکړه 40 سال پورې امام ابو حنیفه رحمه الله هغه د ماسختن او 10 کې د سحر مس کړي 40 سال پوری یعنی هغه به شپې خوب نه کول ټول شپه به د قرآن او د حدیث د مسائل راستل نفلونه به کوله نو
نو زما او ستا امام هغه دی ما او تا نه پیژنو او بیا چې کله امام ابو حنیفه رحمه الله موږ د امام ابو حنیفه رحمه الله مقلدین یو نو موږ په دغه فقه کې په هر هغه مسله باندې به موږ عمل کوو کوم چې امام ابو حنیفه رحمه الله موږ ته بیان کوي نو موږ ته پکار دی چې موږ دغه فقه دغه مسائل کوم چې دی قرآن کې خو صراحتا آیتونه ذکر دی خو لیکن هغه مسائل الله رب العزت نه د بیان کړي دغه امامانو بیان کړي دي ان شاء الله هغه به موږ بیانو شو په موږ هغه باندې عمل وکړو او تیر کال موږ سره په درس کې ډیر خلک وو تقریبا تیر کال خو د درس لپاره پوسټر هم لګیدلی او بیا په سوشل میډیا باندې پوسټونه هم شوي مساجدو کې اعلان هم شوي او څه کال هغه ملګري خبر نه دي نو چې کوم درس کې تاسو ناسې چې هغه خلکو ته هم تاسو ووایئ چې درس شروع دي تاسو درس ته راشئ بهرحال خبره مې کول چې آیا تاسو دغه مکي او مدني صورتونه دا به تاسو څنګه پیژنئ بیا سورة البقره یعنی سورة الفاتحه نه پس کوم سورت راځي هغه د سورة البقره ویل شي او په هغه سورة البقره نه علاوه چې قرآن مجید کې چې څومره سورتونه دي په هغه کې واقعا د ابلیس او د آدم علیه السلام بیان وي نو دا به مکی صورت وي یعنی په کوم صورت کې هم د آدم علیه السلام او د شیطان یعنی د لعین ذکر وي دا صورت دا به مکی وي او بیا د مکی صورت یو بل پہچان دا دی چې په مکی صورت کې الله رب العزت چې کله خطاب کوي یا ایها الناس سره کوي او په مدني صورتونو کې چې الله رب العزت خطاب کوي یا ایها الذین آمنو سره کوي بیا په دې کې یو صورت قرآن مجید کې داسې دی چې هغه اکثر علما کرامو په نسبت باندې هغه مکی دی لیکن په هغه اخره کې الله رب العزت یا ایها الذین آمنو یعنی سورۃ الحج دا یو صورت صرف داسې دی چې دې کې یا ایها الذین آمنو ذکر دی خو اکثر علما کرام په نسبت باندې دا مکی صورت دی او بیا دا مکه کې چې کوم سورتونه نازل شوي دي عموما دا مختصر وي او کم چې په مدینه منوره کې نازل شوی وي دا صورت دا اوږد وي او زیات وي او تفصیل دی کې بیان کړی شوی وي بیا یو بله خبره اوس به دې ته راشو چې آیا دغه مکه کې چې کوم صورتونه نازل شوي دي دې کې الله رب العزت څه بیانول غواړي او کوم صورتونه چې په مدینه منوره کې نازل شوي دي دې کې الله رب العزت څه بیانول غواړي زمونږ اصل مین مقصد هم دقه دی چې دا مونږ وپېژنو زمونږ درس هم په دې صورت کې زمونږ درس تعلق هم دقه خبرې سره دی لکه مکه کې چې کله هم الله رب العزت بیان فرمایل او د توحید بیان به وکړه ځکه چې په مکه مکرمه کې عموما خلک د بوتانو عبادت به کول چې هغه مشرکینو بیا الله رب العزت د رسالت بیان به وکړه د رسالت چې بعض خلکو د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرینه به انکار وکړه لکه ابو جهل شو عتبه شیبه یا دغه شان دي نور غټ ابو لهب غوندې کې خلکو د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرینه به انکار وکړه والله رب العزت عموما په مکه مکرمه کې اثبات د رسالت به بیان کړه او بیا په مکه مکرمه کې چې کوم سورتونه نازل شوي دي الله رب العزت په دې سورتونو کې الله رب العزت اثبات د آخرت یعنی مرګ نه پس چې کوم حشر میدان لګي هغه اثبات به الله رب العزت په دغه سورتونو کې بیان کړل ځکه چې کله مکه کې کم خلق واغې د مرګ نه پس دوباره د ژوندون دغه قائل نو بلکې د مرګ نه پس هغه بدل چې مونږ مړ شو بس خبره ختمه ده حساب کتاب نه کیږي نو الله رب العزت مکه هغه خلق ته الله رب العزت اثبات د حشر دا به بیان کړل او بیا کم سورتونه چې مدینه منوره کې نازل کېدله لکه سورة النور چې زمونږ زیری درس دی چې مونږ د دې درس شروع کړی دا په مدینه منوره کې نازل شوی او په دې صورت کې الله رب العزت او هغه سورتونه چې په کوم کې د کوم نزول په پیغمبر علیه السلام باندې په مدینه منوره کې شوی وو هغه کې عموما په هغه سورتونو کې احکامات بیان کړي شوی هغه کې قوانین د خاندان بیان کړي شوی او هغه کې د جهاد او د قتال دغه حکمونه نازل کړي شوی هغه کې حدود یعنی قصاص چې یو انسان بل انسان قتل کې په بدل کې آیا دغه انسان قتل کول شي او کنه
دا بیانای یا دغه شانتي قصاص مثال په تور باندې یو انسان نه په خطا کې بل یو مسلمان ولګي هغه انسان مرشي په دغه خطا باندې گزار کون کې باندې آیا قصاص شته او کنيشته نو دغه الله رب العزت مونږ ته بیانای یا یو انسان د بل مسلمان دغه سترګو باسي نو دغه مسلمان په بدل کې دغه مسلمان نه تاوان باخلي یا به سبق کوي دغه شان دی الله رب العزت مونږ ته حدود بیانای او بیا الله رب العزت مونږ ته فرایض بیانای فرایض مطلب آیا تاسو خپل دغه خزو ته خپل لوریانو ته په وراثت کې په میراث کې به حصہ ورکوي او کنه به ورکوي یا دغه شان دی د جهاد چې دا جهاد فرض دی حج په مونږه فرض ده موږ په مونږ باندې فرض دی دغه شان دی فرایض الله رب العزت مونږ ته په دغه مدینه منوره کې چې کوم سورتونه نازل کړي شوی وي هغه کې الله رب العزت مونږ ته دا بیان فرمایي او بیا بل دغه مکی کوم سورتونه چې وي هغه کې به عموما مقابله د بت پرستو سره وا چې هغه د اسلام سره مخالفت کوله او سره د اسلام نه انکار کوله او بیا د مدینی سورتونو کې چې کوم د اکثر مقابله د اهل الكتاب یعنی هغه خلق چې عیسایان وي يهوديان وي یا هغه خلق چې منافقانو په ظاهر کې بداوي چې موږ مسلمانان یو لیکن په حقیقت کې دا مسلمانان نو بلکې هغه منافقانو هغه بیان الله رب العزت مونږ ته فرمایي یا په دې سورتونو کې عموما هغه خلکو ته هم پیغام دي چې زمونږ په شان کمزور ایمان لري په ظاهر کې خو موږ مسلمانان یو لیکن په زړه کې دنه او زمونږ هر عمل او زمونږ هغه نیت هغه د اسلام او د دین خلاف وي الله رب العزت مونږ باندې باز امور او الله رب العزت په مونږ باندې باز کارونه چې اے مسلمانه ایمان دی راوړو پس له ایمان نه دا کار در باندې فرض دی په دې باندې به عمل کوي په مدني سورتونو کې الله رب العزت عموما دا قسمه بیان مونږ ته فرمایي او بیا په مکی سورتونو کې به اکثر شکوه او دغه شان تشبیهات به ذکرو مثالونه به ذکر کړل شول الفاظ ذخیره به الله رب العزت بیان کړل عموما په مکه مکرمه کې اول دغه الله رب العزت چې کله قران نازل په دغه زمانه کې شعرا ډیر زیاتو یعنی شاعران ډیر زیاتو چې په عربي جبه کې به شاعري وکړه نو الله رب العزت دا قران داسې یو ناشنا کتاب نازل کړل چې د دنیا د ټولو نه غټ او عرب کې چې کوم فصیح او بلیغ شعرا چې هغه به هم د قران مقابله ونه کړی شوله د قران مقابله دا خو بعیده هغه د قران مجید د یو سورت مقابله هم ونکړه دا هم ډیر زیاته هغه د قران مجید د یو لفظ او د یو آیت مقابله به هم نشو کوله د قران کې الله رب العزت داسي مثالونه الله رب العزت داسي الفاظ بیان کړی شوی دي چې انساني عقل او سوچ هغه ته نه رسي نو موږ ته پکار دي چې الله رب العزت موږ ته دومره بهترین کتاب را کړی دی چې موږ دا زده کو او بیا په دې باندې عمل وکړو اکثر زمونږ مسلمانانو کمزوري سوي موږ قران تلاوت کو قران تلاوت کول دا بده خبره نه ده یو انسان چې قران یو آیت تلاوت کی دا د سلګونو رکعاتونو د زرګاو نوافلونو دا بهتر دی چې یو انسان زر رکعات سل رکعات نفل تلاوت وکي او د قران مجید یو سو آیتونه تلاوت کړي دغه سو آیتونه تلاوت کول دا د نوافلونو بهتر دی او بیا د قران په یو لفظ په یو ټکی باندې په یو حرف باندې الله رب العزت لس نیکی ور کوي چې یو الف ته وای محترمو په دې باندې الله رب العزت ډیر نیکی مونږ ترا کوي نو قران تلاوت کول دا یو اعلی مقام او مرتبه او اجر په دې باندې ملاويږي لیکن اصل بنیادی شی هغه د قران تلاوت سره د قران د قوانینو باندې عمل کول دي محترمو نو مونږ ته پکار دي چې دا قران مونږ ته دومره په سخت باندې راغلي نو مونږ دا زده کو خیر کله چې هم د قران مجید دغه درس کیږي عموما تفسیر کیږي دا چا غلطی نه وي چې کسان دي ته ډیر رانه شي بلکې دا الله رب العزت طرف نه یو امتحان هم دی یو کله هم چې ته یو ښه کار کوي هغه کې مشکلات ډیر زیات وي ځکه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله قران مجید دغه حکمونه بیان کړل خلک به داسې چې هغه د پیغمبر دغه خبره اوریدلو ته هم تیار نه ولی ځکه چې پیغمبر کوم خبره کوله هغه دغه خلکو خلاف به یو د خلکو د عمل خلاف به څوک تیار بنو اوریدو ته او بیا
پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډیر زیات مشکلاتو سامنا وکړله دا قرآن مونږ ته ورسوله مونږ او تاسو ته پکار دی چې دا قرآن زده کړو په دې باندې عمل وکړو او بیا سورۃ النور چې کوم زمونږ درسي سورت دی په دې کې الله رب العزت بیا د حضور صلی الله علیه وسلم هغه واقعات هم بیانوي کم چې حضور صلی الله علیه وسلم باندې چې کوم سخت راغلی یا په حضور صلی الله علیه وسلم باندې کوم د غمجن هغه مرحله چې تیر کال مونږ په درس کې هغه بیان کړو چې عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها باندې تهمت ولګیدله پیغمبر هم ډیر خفه ابوبکر هم ډیر خفه عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها هم ډیر زیات خفګان شکار شوی او دغه خلکو دغه منافقین او دغه اسلام او د پیغمبر نه دغه خلکو منع کولو د پاره هغه یو چال او یو منصوبه جوړه کړې و لیکن الله رب العزت هغه ناکام کړله او الله رب العزت پیغمبر دغه تعلیمات د 1500 سال مخکې نه چې پیغمبر تعلیمات پیغمبر ورکړو هغه نن زموږ ستا مخې ته موجود دی یعنی کله هم یو کار کې انسان مهنت کوشش وکړي پیغمبر علی السلام صحابه کرامو مهنت کوشش وکړه دا قرآن مونږ ته ورسوله مونږ او تاسو ته هم پکار دي چې دا قرآن مونږ ووایو او بیا دا قرآن درس اخرنه دو واقعات دا واوري یو دو قصې یو دو واقعه د ځان سره ذهن کې یاد چې دا قرآن څنګه کتاب دی د هندوستان په سرزمین باندې شکله عیسائی مبلغین او پادری یو پادری عیسائی هغه راغی مسلمانانو ته او مسلمانانو ته دا وی چې تاسو دا قرآن دا حق او سچ کتاب نه دی بلکې زمونږ کوم کتاب چې دی انجیل دا حق او سچ کتاب دی مسلمانانو وینا زمونږ کتاب حق او سچ دی دغه پادری چې تاسو دنیا کې چې څومره خلک دی را جمع شي یو میدان ولګوي هغه میدان کې اور بل کوي او خپل دغه قرآن مجید هم تاسو هغه اور ته ور وغورځوي او زه هم خپل دغه کتاب د عیسایانو کم کتاب چې دی دا به زه اور ته وغورځوم که قرآن مجید وسوځېدل اور واغستله دا به حق او سچ کتاب نه وي که چېرته دغه زمونږ کتاب چې کم دی دی اور وانغستل او دی بد شو اور دی ته نقصان ور نه کړله دا به حق او سچ کتاب به وي په دې ټیم کې په مسلمانانو کې ډېر زیات غوبل جوړ شو چې آیا دا قرآن مجید به موږ اوس اور ته غورځو دا خو به سوځي یا نه به سوځي دې کې مسلمانان ډېر زیات د غم شکار شوله نو بیا په دې کې میدان لګېدو چې دې کې خبر شاه عبدالعزیز دہلوی رحمه الله ته دغه خبر چا ورکړله چې حضرت وہ ان لوگوں نے تو چیلنج کیا ہے کہ اپنے اس کتاب کو آگ میں ڈالا جائے اور جو کتاب آگ کے اندر محفوظ رہا وہ حق اور سچ کتاب ہوگا اور جو کتاب جل جائے وہ باطل ہو چکم کتاب اور واقعی اور وسوزی دغه کتاب نعوذ بالله دابا حق او سچ بنوي او دغه مسلمانانو قرآن کا وسوزیدلا او د پیغمبر نعوذ بالله پیغمبر به هم دروغجن وي دا قرآن به هم دروغجن وي او اسلام دغه دین دا به هم حق او سچ دین بنوي په دې ټیم کې دغه شاه عبدالعزیز محدث دهلوی رحمه الله دوی بس میدان ولګوي او دغه پادری ته आवाज وکړي ټول خلک را جمع شول مسلمانان هم عیسایان هم را جمع شول نو چې کله د یو انسان په زړه کې د قرآن مینه او محبت وي د دې ایمان به مضبوط وي دی به هر قسم میدان ته د حاضرېدلو توفیق هم الله دی له ورکوي او دوی طاقت هم لري چې کله میدان ولګېدله نو دی هغه کافر دی هغه عیسائی ته وایي هغه پادري ته یعنې د عیسایانو کم لوی عالم چې و هغې ته وایي داسې چل به وکړو چې کله یو شی ستا پسند وي او هغه اور کې سوځي نو دغه څوک نه برداشت کوي چې ستا یو معشوقه وي او ته ورباندې عاشق وي او ستا معشوقه په اور کې سوځي نو ته دا برداشت کوي هغه ورته نه ځکه چې پسند شي په اور کې سوځي نو دا خو برداشت کول مشکل وي که انسان کوشش کوي چې دا بش کړي نو دا شاه عبدالعزیز محدث دهلوی رحمه الله ورته فرمایي چې دا قرآن دا زمونږ معشوقه ده مونږ دې سره عشق لرو مونږ په دې باندې عاشق یو مونږ هرګز دا نه برداشت کوو چې مونږ دا قرآن مجید اور ته وغورځوو او بیا ته څنګه خپل دغه کتاب سره عشق لري مینه محبت لري چې ته هغه اور ته ورغورځولو دپاره تیار یې داسې چل به وکړو دا کتاب زه دې سره ډېر زیات مینه لرم دا کتاب خو زه اور ته نشم غورځولی لیکن داسې چل به وکړو چې دا کتاب به زه قرآن مجید به خپل سینې سره زه ونیسم
او تب خپل کتاب خپل سینې سره ونیسي او دواړه به ټوپ وکړو دغه اور ته به ځان وغورځو. کم انسان سره د کتاب نه بچ شي دا به حق او سچ وي، دغه دین به حق او سچ وي. کوم انسان چې اور واخلي او دغه انسان محفوظ پاتې نشي بلکې په اور کې وسوځي دا به باطل وي. چې کله شاه عبدالعزیز محدث دیلوی رحمه الله دا ویلا هغه عیسائی ورته وی چې حضرت اللہ کی قسم تم بھی سچے ہو اور تیرا قرآن بھی سچا ہے اور تمہاری دین بھی سچی ہے. و حضرت ما خپل دغه کتاب باندې یو کیمیکل دا لګولی چې هغه باندې اور اثر نه کوي، یعنی ما په دې باندې یو مساله لګولی و چې اور ته وغورځولی شو اور دغه کتاب به نه سوځي. لیکن ستا ایمان دومره مضبوط دی، ستا قرآن دومره حق او سچ دی او ستا ایمان دومره مضبوط دی چې تا خپل ځان هم دغه اور ته غورځولو له تیار یې، لیکن دا قرآن مجید یوازې نه پرېږدي. نو آیا نن چې یو میدان ولګي څه سوچ کوو او دا ټول کالام والا خلک هم راجمع شي او دا انډیا امریکا نه خلک راشي غړ پادریان هغه راشي او ما ته دا وایي چې دا قرآن اور ته ورغورځوو او ما ته به دا اور ته پزان ما ته به دومره طاقت لرو چې ما ته دا قرآن خپل سینې سره ونیسو دغه اور ته ما ته ټوپ کو ما ته داسې کولی شو نه. ولې زما او ستا تعلق دغه قرآن سره نشته. نو مونږ ته پکار دی چې مونږ خپل دغه تعلق د قرآن مجید سره ما او تا جوړ کو نو الله رب العزت بیا به ان شاء الله ما او تا په دنیا او په آخرت کې به ما او تا ته خیر او الله رب العزت ما او تا ته کامیابی نصیب کوي. محترمو دا قرآن مجید دا ډیر زیات بهترین کتاب دی او بس هر یو انسان تیر کال هم او بیا مونږه بار بار مونږه ورو چې قرآن د الله حق او سچ کتاب دی. هر یو انسان د دې د فضایل نه خبر دی. په هر رمضان کې دغه یو حدیث مونږه اورو چې دغه نفل دا په فرض بدلیږي، هر یو عمل په 70 درجو باندې الله رب العزت اجر او ثواب ملاويږي. دا خو مونږه هر رمضان کې مونږه اورو، لیکن ما او ته بنیادی سوچ سره چې ما او ته د قرآن دغه حکمونه ما او ته زده کو او بیا په دې باندې عمل وکړو کوو به ان شاء الله. ان شاء الله سبا نه به مونږ د سورۃ النور دغه درس شروع کوو او سبا نه به مونږ په دې کې هر هغه مسائل ذکر کوو کوم چې تیر کال مونږ ذکر کړي نه او ان شاء الله سکاله به هغه شان دي بیانو چې کم بیانونه مونږ تیر کال نه کړي بلکې نوې مسائل او نوې واقعات به ان شاء الله مونږ دغه سورۃ النور کې به وایو. الله رب العزت دې مونږ ټول مسلمانانو ته اوریدو او بیا په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. امين. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين. درسونه خلاص د خدای په امان زه درنه لاړم نور زما استاد مهربان زه درنه لاړم نور زما استاد مهربان زه درنه لاړم نور درسونه خلاص د خدای په امان زه درنه لاړم نور زما